Assalamu alaikum dostano, welcome back to my channel. My channel ta pa khair aghlast update math, of course maths in Pashto. په دې channel کې موږ math سره پښتو کې explain کوو د ټول پښتنو افغانانو د پاره که هغه د نړۍ په هر ګوټ کې وي په خاصه توګه خیبر پښتونخوا students لپاره. نن چې دا د 9th class 1.1 exercise question number 1 دا ویډیو چې دا په خاصه توګه د 1.1 exercise باره کې ده. صحیح ده. matrices تیر ویډیو کې موږ matrices ته definition او د هغه introduction وکړو. که تاسو هغه ویډیو نه وي کتلې لومړی هغه ویډیو وګورئ. زه په description box کې د هغه لینک اچوم، ضروري ده لومړی هغه وګورئ بیا راسئ 1.1 exercise ته. انشاءالله اسانه ده. راځو شروع کوو. question number 1 صحیح ده. 1.1 exercise ده. لومړی question چې دا which of the following are square and which are rectangular matrices. وای په دې لاندې matrix ګوره 1 2 3 4 matrices تاسو درکړي کنه. وای په دې کې کوم یو square matrix دا او کوم یو rectangular matrix ده. و square matrix کوم matrix ته وایي، rectangular matrix کوم matrix ته وایي. square matrix په دې سکرین باندې definition هم درته شو کوم. هغه matrix ده چې په کوم کې د روز او د کالم شمیر برابر وي. که 2 روز وي کالم هم باید 2 وي، که 5 روز وي کالم هم باید 5 وي. صحیح ده. The matrix in which the number of rows and columns are the same. بل rectangular matrices هغه matrices دي په کوم کې چې د روز او د کالم شمیر برابر نه وي. روز که زیات وي کالم کم وي، یا کالم زیات وي روز کم وي. صحیح ده. The matrices or the matrix in which the number of rows and columns are not the same are called the rectangular matrices or is called rectangular matrix. راځو لومړی کوېسچن ته وګورئ. په دې کې څو روز دي؟ 1 رو سیکنډ رو. کالم څومره دي؟ 1 کالم سیکنډ کالم. داسې ده یو سکویر میټریکس ده ځکه د روز او د کالم شمیر برابر ده. دې ته وګورئ 1 رو سیکنډ رو 1 کالم 2 کالم 3 کالم. 2 روز او 3 کالم دي پکې برابر نه ده کنه. 2 is not equal to 3. نو داسې د یو rectangular matrix ده. دریم ته ګورئ first row second row third row. first column second column third column. نو 3 equals 3. دا چې دا یو square matrix ده. بل دې ته وګورئ matrix D ده کنه -5. که موږ په دې کې رو وګورو first row صحیح ده. کالم په کې وګورو first column. نو 1 cross 1 means 1 by 1 1 by 1 matrix ده کنه. نو یو له یو سره برابر ده. داسې ده یو square matrix ده. ان شاء الله په دې باندې پوه شوي یئ. اوس راځو question number 2 ته. ها دوم question چې ده question number 2 exercise 1.1. list the order of the following matrices. یو څو matrix موږ ته راکړي، موږ ته وایي چې د دې order find کړئ. د دې order چې ده order ما تاسو ته ویلي دي rows followed by column is called the order of the matrix. order ته dimension هم وایي. صحیح ده تاسو ته مې ویلي دي. او order ته size هم وایي. په لومړی ویډیو کې موږ د دې باره کې بحث کړی ده. نو راځو لومړی ته لومړی وګورئ څو په دې matrix کې matrix A دې کې څو روز دي؟ 1 رو 2 رو 2 رو. صحیح ده. او په دې کې کالم څو دي؟ 1 2 3. نو 2 روز او 3 کالم دی پکې دي. دي هغه order سم کې لیکو 2 cross 3. 2 rows 3 کالم 2 cross 3. دې ته وګورئ یو رو یو کالم 1 cross 1 یو رو د یو کالم ده پکې. دې ته وګورئ 1 رو 2 رو 2 1 column 2 column 3 column 2 cross 3 same as this one. D matrix D 1 row 1 column 2 column 1 cross 2. داسې دي د دې orders دي. انشاءالله پوه سوي به یاست. اوس راځو question number 3 exercise 1.1. question number 3 exercise 1.1 class 9th. question number 3. if A equals this matrix موږ ته وایي که نه وایي که چیرې A دې matrix برابر وي. صحیح ده. دا ټول د دې matrix elements دي.
give the following elements وای دغه موږ چې دا لاندې چې راکړي کنه وای دا elements پیدا کړئ صحیح شو elements تاسو پیږئ هر هغه څه چې د میټریکس په منځ کې وي نو راځو لومړی ته ګورئ A12 د دې څه مطلب ده A12 وای موږ ته په لومړی رو کې دوم element پیدا کوي ګورئ لومړی رو دا ده کنه first row this represents the row this represents the element دا سیده د رو represent کوي لومړی رو ویني او دا سیده element represent کوي دوم element لومړی رو کې دوم element اول دوم لومړی رو کې دوم element equals 2 ویني 2 ده دې ته ګورئ دومه رو کې this represents row this represents element دومه رو کې first element this is the second row دا second row دا first element negative 2 equals negative 2 انشاءالله پوهیږئ دریم ته ګورئ a third 2 صحیح ده دریم رو کې دوم element دریم رو دا ده element number 2 1 څلورم ته ګورئ a 1/3 لومړی رو دریم element لومړی رو دا ده 1 element 2 element third element equals third element is negative 4 انشاءالله په دې کوېسچن به هم پوه شوي یاست اوس راځو question number 4 exercise 1.1 question number 4 exercise 1.1 class 9 question څه وایي which of the following matrices are equal څلور میټریکس موږ ته راکړي دي که نه موږ ته وایي دې کې کوم کوم میټریکس دی یو بل سره ایکول دي ایکول معنا برابر مثال څلور برابر دی له څلورو 4 equals 4 3 equals 3 دا رقم میټریسز کې یو بل دی ایکول برابر دا شي صحیح ده کله به ایکول برابري کې هغه وخت چې د یو میټریکس ټول الیمنٹ د بل د میټریکس ټول الیمنٹ سره برابر سي هغه وخت میټریسز چې دی یو بل سره ایکول دي راځي چې کوو لومړی میټریکس A دا 2 5 1 3 are the elements of matrix A دوم میټریکس 2 5 4 3 دریم میټریکس نمبر C 1 plus 1 3 plus 2 4 2 plus 1 D 2 plus 2 4 plus 1 1 3 لومړی A B چې کوي ټول ټو سره برابر ده 5 له 5 سره برابر ده 1 له 3 سره 4 سره برابر نه ده 3 له 3 سره دلته یو مسله سو 1 د 4 سره برابر نه ده نو A is not equal to matrix B صحیح ده راځو دا سولف کوو 3 plus 2 5 صحیح ده 1 plus 1 2 2 plus 1 3 صحیح سو دا اول سولف کوي 4 plus 1 5 اوس چې کوي matrix A او matrix C چې کوو 2 equals 2 5 equals 5 1 equals 4 برابر نه څه 3 equals 3 دام برابر نه دي matrix A is not equal to matrix C راځو A and D 2 equals 2 5 equals 5 1 equals 1 3 equals 3 A matrix equals D matrix A څه D برابر څه صحیح څه نو چې دا دوه برابر سول دا دوه نو دا دوه به یو بل سره برابر سي ګورو دوه برابر دی له دوو سره پنځه برابر دی له پنځو سره څلور له څلورو سره درې له درو سره نو A equals D B equals C د دې انسر دا ده A equals D B equals C انشاءالله په دې څلور کوېسچنو به تاسو په پوره ډول سره پوه شوي یاست که کوم مشکل وي کامنټ سیکشن کې تاسو کولی شئ پرېږدئ او انشاءالله تاسو ته به جواب درکوم نو که تاسو زما چینل ته نوي یاست ضرور زما چینل در سره سبسکرایب کړئ خپلو ملګرو سره شریک کړئ تر څو هغوی هم فایده حاصله کړي د دې اپورچونټي نه انشاءالله بله ویډیو کې به تاسو سره ګورم تر هغه وخته د الله تعالی حافظ بای بای